अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल په زوړ ټاپک کې زوړ چې کوم لیکچر مونږ ویلو پای کې مونږ آی شروع کړی دی فوټو ریسپټر آی بیا مونږ مختلف لیئرز وی چې آی آوټر لیئر څنګه دی میډل لیئر څنګه دی او انر لیئر بیا چې کوم سیلز آی کې سیلز کې راډز کونز هغې باره کې ما خبره وکړه اینه پس بیا مونږ دا چې کوم د آی سټرکچر دی دا مونږ ایکسپلین کوو نننی ټاپک زمونږ دی میکانیزم آف ویژن چې په سترګو کې زمونږ دا چې کوم امیج جوړیږي د دې څه میکانیزم دی mechanism of vision نه شروع کو The light rays coming through the cornea and lens make an image on the retina کم light rays چې زمونږه سترګې ته راشي دې ډایګرام ته وګورئ فرض کې دې طرف نه داسې light rays راشي نو هغه زمونږ د کارنیا چې کوم ده د بهر ته چې کوم مخامخ سترګه زمونږ ښکاري دا کارنیا د دې نه او بیا د لینس نه د دې نه پاس شي او د هغې نه پس دا بیا په ریټنا باندې ولګي په دې ریټنا باندې داسې مختلف ولګي نو لایټ ریز د کارنیا او د لینس نه پاس شو په ریټینا ولګېده د فوټو ریسپټر سیلز rods and cones of the retina produce nerve impulse in the neuron present in the retina چې کوم فوټو ریسپټر سیلز دي راډز او کونز هغې باندې دا لایټ مطلب لایټ په ریټینا ولګېد ریټینا کې دنده راډز دي کونز دي دا لایټ په هغې ولګي هلته نر امپلس جوړ شي یو میسج جوړ شي هغه میسج چې دی د ریټینا چې کوم نیورونز دي هغې ته ورکړی شي The axons of these neurons are part of optic nerve. د دې نیورونز چې کوم اگزانز دي نیورون کې تاسو ویلو که نیورون کې یو باډي دی ډنډرایټس دي په هغې باندې بیا ته یو اگزان راوتی نو هغه اگزان ته چې دی دا میسج ورکړی شي او هغه اگزان چې دی دا optic nerve دی optic nerve زموږ د سترګې دپاره چې کوم نر دی هغه دی optic nerve دا optic nerve چې دی هغه میسج د دې اگزانز نه واخلي The optic nerve carries information in the form of nerve impulse from the retina to the cerebrum of the brain دا د ریټینا نه د اپټیک نر میسج واخلي د ریټینا چې کوم نیورونز دي د هغې نه میسج او دا میسج ویسي بره زمونږه برین ته برین کې چېرته ویسي سیریبرم ته برین کې بیا تاسو ته ما ویلي که نه برین کې چې کوم کوم پارټس دي فور برین میډ برین هینډ برین نو فور برین کې چې کوم سیریبرم دی دا میسج هغې ته ویوړی شي Here the impulse are processed to produce a meaningful sensation of the shape and color بیا په سیریبرم کې دا کوم میسج چې دی یا دا چې کوم امپلس دی دا پروسس شي دا انالایز شي د دې باره کې هغه وګوري چې دا میسج چې دی دا برابر کړي هلته نو هغه ځای کې موږ ته دا پته ولګي دا سنسیشن موږ ته دا محسوس شي چې کوم څیز موږ ولیده د هغې شیپ څنګه دی د هغې کلر څنګه دی لنډ مثال تاسو ته راکړم دا پین پروت دی دې پین ته ما وکاته د دې نه لایټ ریز راله زما سترګې ته زما سترګې کې کارنیا لینس نه دا پاس شو ریټینا ته بله لاړ شي ریټینا کې هلته راډز او کون سیل چې دي په هغې کې یو میسج به امپلس چې دی هغه به پروډیوس شي نو هغه امپلس چې دی اگزانز به واخلي چې کوم نیورونز دی پای کې هغه اگزانز به واخلي او اپټیک نر ته به یې ورکړي اپټیک نر به دا میسج ورکړي زما سیریبرم ته سیریبرم به زما وګوري چې دا پین چې دی دې نه چې کوم لایټ ریز راله دا به پروسس کړي انالایز کړي د هغې نه پس به زموږ برین ته پته ولګي چې دا پین پروت دی دا د دې شیپ دی دا پکې کلر دی دا بلو دی دا پکې چې دی واټر ټایپ کلر دی نو هغه به زمونږه برین چې میسج چې کوم دی هغه انالایز کړي اوس تاسو ته په چارټ کې ښیم چې سمپلی دا څنګه ده تاسو نوټس دپاره دا وګورئ دې نوټس ته ګورئ میکانیزم آف ویژن لایټ ریز راشي په کارنیا لینس باندې ولګي کارنیا لینس چې دی دا امیج جوړ کړي چېرته په ریټینا باندې دا چې کوم امیج زموږ جوړېږي دا په ریټینا کارنیا لینس نه لایټ ریز پاس شي په ریټینا ولګي هلته فوټو ریسپټرز دي راډز او کونز دا راډ او کونز چې دی کې میسج پروډیوس شي یو امپلس پروډیوس شي په دې راډز او کونز کې یو امپلس چې دی پروډیوس شي هغه چې کوم نیورون موږ سره دي په ریټینا کې هغه نیورون اگزان والیده او اپټیک نر ته یې ورکړي اپټیک نر چې دی د انفارمیشن برین ته ویسي چېرته سیریبرم ته سیریبرم کې دا امپلس پروسس شي د دې انالایزینګ وشي چې دا څه چیز دی د هغې نه پس موږ ته یو مینینګفول شیپ او کلر پروډیوس کړي دا زموږ نننی ټاپک و میکانیزم آف ویژن د دې نه بعد چې موږ کوم شروع کوو د دې نه پس به یې زموږ ډسارډرز آف آیز نو ډسارډر آف آی تاسو په بک کې وګورئ تاسو ریډ ورکړئ د هغې نه پس د تاسو ته بیا ریډینګ به وکړم او تاسو ته بیا زه ووایم چې دا ډسارډرز آف آی دې کې اکثر چې دی نو لږ باندې کنفیوژن جوړېږي په دې ډسارډرز آف آی کې خو انشاءالله زه به تاسو ته ډېر ښکلې په اسانه طریقه باندې دا کلیر کړم چې لانګ سایټډنس څه ته وایي شارټ سایټډنس څه ته وایي نننی زموږ دونه ټاپک پوره دی او سبا ملاویږو په بل ټاپک کې Thank you for watching. Stay tuned for the next lecture.